نو یو غزل به در سره شریک کم چې په نظر شي نظر هر څه ته ورغاړي وزي چې په نظر شي نظر هر څه ته ورغاړي وزي د کلی خان می بهر هر څه ته ورغاړي وزي چې په نظر شي نظر هر څه ته ورغاړي وزي د کلی خان می بهر هر څه ته ورغاړي وزي ته نه هر نه زکه هر څه کی خبرې کوي ته نه هر نه زکه هر څه کی خبرې کوي څوک چې نه هر وینه هر هر څه ته ورغاړي وزي مننه ته نه هر نه زکه هر څه کی خبرې کوي څوک چې نه هر وینه هر هر څه ته ورغاړي وزي چې ما سوتن شي مین راشي او پیمانه پریوزي چې ما سوتن شي مین راشي او پیمانه پریوزي د یار دیدن له سحر هر څه ته ورغاړي وزي چې ما سوتن شي مین راشي او پیمانه پریوزي د یار دیدن له سحر هر څه ته ورغاړي وزي او چې سړی روغ وي هر یو کار ته سوچ او فکر کوي چې سړی روغ وي هر یو کار ته سوچ او فکر کوي چې لیونی شي اکثر هر څه ته ورغاړي وزي مننه یار مې ساکي ته وي په جام کې ورته زهر واچو یار مې ساکي ته وي په جام کې ورته زهر واچو مړه پرېږده ابوذر هر څه ته ورغاړي وزي ډېره مننه چې صفت د حسن دې اکثر مانه په هېره کېږي صفت د حسن دې اکثر مانه په هېره کېږي چې شرطه حسن وي نو هلته مینه ډېره کېږي صفت د حسن دې اکثر مانه په هېره کېږي چې چرته حسن وي نو هلته مینه ډېره کېږي خلک د غرون نه فائدې واخلي مېوې وکړي خلک د غرون نه فائدې واخلي مېوې وکړي زموږ په غرونو کې اکثر واښه او بېره کېږي مننه او زما دې لږ ډیزک ته خانه بد بد مه ګوره ته زما دې لږ ریزک ته خانه بد بد مه ګوره ته زما چې پاو شي نو ستا پوره شل سیره کېږي مننه او دلته عالم او جاهل هر څوک ګڼي یو شان په تول دلته عالم او جاهل هر څوک ګڼي یو شان په تول دلته کې تخت د بادشاهي صرف په شمېره کېږي مننه او زاب زر د هغه کلی څوکیدار به یمه زاب زر د هغه کلی څوکیدار به یمه چې محبت په کم یو کلی کې برسېره کېږي ډېره مننه.